اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ الله وبرکاتہ دوستانو امید لرم چې روغ جوړ او ښه برابر وئ دوستانو دا نن ویډیو د چې په باره چې دوستانو دا ویډیو دی باره چې دا چې تاسې د خپلې ویډیو سره د سبسکرایب بټن چې څرنګه ایډ کوای شئ نو دوستانو جو د ویډیو په طرف باندې ویډیو شروع کوو خو زما چینل مو سبسکرایب کړی نه وي در سره سبسکرایب یې کړئ او ویډیو لایک کړئ دوستانو سره شیر کړئ چې نورو دوستان د دې ویډیو نه فایده واخلي دوستانو د دې لپاره به تاسې ټولو نه ولاړ شو کاین ماسټر ته او کاین ماسټر به خلاص نو دوستانو که ویډیو مې خوښ سوي در سره لایک کړئ کمنټ پې وکړئ او دوستانو سره شیر کړئ او که زما چینل ته نوي راغلي نو زما چینل خامخا در سره سبسکرایب کړئ تھینک یو فار واچینګ